د ډرامې په 18 برخه کې سجو سره د پولیس دومره ظلم ولې کوي او سجو پولیسو څنګه ونیوه دا ټول معلومات در سره شریکوم په دې ویډیو کې. ویډیو تر اخره پورې وګورئ او که په چینل باندې نوی چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو له یو لایک ورکړئ. د برخې په شروع کې د میرا ماما اقبال سجو ته ټلیفون وکي، ورته ووایي چې د بیکری والا مال روپۍ نه راکوي او نه ماله چیک راکوي، ستاسو د ګوتې نشان ته ضرورت دی چې هغه تاسو لګوي نو بیا به هغې نه پس مال روپۍ راکوي. سجو ورته ووایي چې ټیک ده، زه در ځم ته هلته کښېنه. بله ورځ اقبال سجو ته وایي چې وګوره، د بیکری والا ډېره مستي شروع کړې ده، هغه ورځ یې ستا د تلو نه بغیر مال روپۍ نه راکولې، دا هسې عجیبه خبره ده. نو سجو هغله د روپو چک ورکړي، ورته وایي چې دا به بینک کې جمع کړه او مزدورانو له چې کوم دی په ټایم باندې تنخواه هم ورکول دي. لږه شېبه پس چې کوم دی د پولیسو ګاډۍ راشي او دروازه وټکوي چې بهر وګوري، نو ډېر زیات پولیس راغلي وي. چې کله سجو راشي نو سجو ډایرک سمدستی د لاس نه اونیسي او ځان سره یې تاڼې ته بوزي. اقبال په منډه د خپلې خور کور ته راشي، ورته ووایي چې سجو پولیسو بوتله. نو ایشیده هم ډېره زیاته پریشانه شي او بچی چې کوم دی اعجاز خپل خور میرا ته ټلیفون کولو کوشش کوي، خو میرا د ملک نه بهر وي، هیڅ ټلیفون ورته نه میلاویږي. بیا ورته ووایي چې د میلې مور سره خبرې وکړه، کېدای شي هغه د خبرې حل راوباسي. د شپې ناوخت د میلې د مور د منیرا نمبر میلاو شي او اعجاز ورته ټوله خبره بیان کړي. بیا ورسره د میرا مور هم خبرې وکړي او هغه ورلا تسلی ورکړي چې زه به خپل وکیل ته ټلیفون وکړم، هغه به چې کوم دی ټوله مسله حل کړي، ته مه پریشانه کیږه. شیده اقبال او اعجاز د زیبو نه دا خبره پټه کړې وي چې د هغې مور په جیل کې ده، خو هغه بیا هم خبر شي. بلخوا امتیاز چې کوم دی سجو له جیل ته راشي، ورته ووایي چې که تا ما سره صلح کړې وی نو زه به چې کوم دی ستا سره راضي شوی وم او خبره به ټیک شوې وی، خو تا نه منله نو ما د پولیسو په ذریعه دا هر څه وکړل. اوس به ته په جیل کې وې او زه به بهر ستا د لور سره عیاشي او ظلم به پی کوم. نو سجو ورته ووایي چې ته داسې هیڅکله نشي کولی. بلخوا پولیس په سجو باندې د غلا کیس هم راوړوي چې کله تا خاوند د مرګ کوشش کولو نو ته روپۍ او څه سامان دې اخیستی و، د هغې زینه فراره شوې وې. زیبو ورته ووایي چې نه، ما روپۍ هیڅ نه دي پټ کړي. الیاس نن هم د میرا سندرې په ټي وي باندې ګوري او مور ورته وایي چې د څلورو کالونه د خپله ښځه د مور کرا کېنولې ده، غراوله. خو الیاس ورته وایي چې زما هغه بالکل نه ده خوښه او زه به د میرا سره واده کوم. مور ورته وایي چې هغه نن سبا ډېره غټو کې ده او تا سره هغه بالکل واده نه کوي، ته دا خوبونه مه وینه. بلخوا شیده ته منیرا ټلیفون وکړي او تسلی ورکړي چې زما وکیل معلومات وکړو، بالکل ساجده په خیر ده او په جیل کې ښه په آرام سکون ده، هیڅ مسله ورته نشته، الله به خیر کړي. زه چې څو پورې در ځم نو هغه به دا ټولې مسلې وګوري، ته پریشانه کیږه مه. الیاس بهر چایو دپاره هوټل ته راشي، په هوټل کې یو کس سره اخبار وي، په اخبار کې دا خبر وګوري چې ساجدې د امتیاز په خون کې ګیره شوې ده او پولیسو نیولې ده اوه کاله بعد د خپل خاوند په کیس کې. نو الیاس ډېر حیران شي او کور ته راشي، مور ته دا خبره وکړي چې زما ترور خو ژوندې ده او هغه چې کوم دی اوس نن سبا په جیل کې ګیره ده. مور یې دا خبره نه مني، خو الیاس ورته وایي چې همدا خبره حقیقت ته. بلخوا پولیس په سجو باندې ډېر زیات ظلم شروع کړی وي او ورته وایي چې ووایا تا سره نور څوک وو په دې قتل کې او تا د خاوند روپۍ او سامان چرته پټ کړی دی، دا ټول حالونه ووایا. خو سجو ورته وایي چې ما هیڅ نه دي پټ کړي، زه مجرمه نه یم. پولیس ورلا ډېر زیات ظلم او سزاګانې ورکوي. دې سره دا برخه پای ته رسي. د نورو برخو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ. که ویډیو مو خوښ شي ویډیو له یو لایک ورکړئ، ملګرو سره شریکه کړئ او په کمنټ کې خپل رایه ضرور راکئ. ډیره مننه. میلاویږو په یوه بله ویډیو کې. تر هغې پورې خاد آباد او بریالي اوسئ.